De verdad que he observado que mi cultura será la cantidad más larga de trabajo. دا زمونږ د اسلامیه کالونی نمبر دو جناب نجیب الله خان نیازی کور ته بالکل خوا ته دا زمونږ د گلې د محلې حل دی. داسې حل دی چې د مشرانو ته وګورئ د ګرځېدو جومات ته د تلو یا د دغې لاره نشته، څوک پکې تلی نه شي. خدا نه خواسته که چېرته څه ایمرجنسي شي، مریض شي، نو تاسو سوچو کې چې د دې محلې والا به څه حلي. د دې نه دی د وجې نه مونږ ته انتہائی تکلیف او پریشانی ده. د دې نه دی خو دا حل دی چې اوس دا وړېدو لاره پکې نشته، که چېرته مریض شي نو څه به شي. دا زمونږ یو مشر، زمونږ د محلې مشر چې کوم دی دا ولاړ دی، دونه به لږ تپوس وکړو د دې نه دی باره کې چې دا سب حل دی او څه پوزیشن دی او دو څه چا ته حکام ته ویلیم دی او که نه دې باره کې. جی شاه صاحب، زما پښتو کې دوی مونږ پښتو کې سي زه دا خبره کوم بای چې مونږ د دې محلې او د دې علاقې خلک یو او تقریبا په مشرانو کې حساب یو، خو لیکن زمونږ مشري چې ده نو هغه مونږ دونه وکړو چې مونږ منډه تر خپله وکړو. کله د نجیب الله پسې لاړ شو هغه راته آنې بهانې وکړي، کله د ټاون ته لاړ شو هغه راته آنې بهانې وکړي. دا زمونږ محله ده او په دې کې زمونږ مستقل کورونه دي. دا په کومه لار باندې چې مونږ ولاړ یو دا لاره مونږ ځان له پخپله جوړه کړې ده. مونږ له حکومت نه جوړه کړې نه، راله ټاون جوړه کړې ده. او دا ناله چې ده نو دا چې باران وشي نو د باران په دوران کې د دې دومره بد حالات دي چې و زمونږ د زنانو د پاره د نارینو د پاره، بلکې دا جمعان مین لار ده، دا هغه غر نواله تر دې مین روډه پورې دا د جمعات لار ده، په دا بند ده د جمعات نه خلک د مونږ د وجې پاتې کېدی شي. د دې په وجه باندې مونږ ټولو خپلو مشرانو ارباب اختیار ته او سرکاري مشینری ته دا درخواست کوو چې د خدای د پاره د رسول د پاره زمونږ یو فریاد واورئ. مونږ تاسو نه څه باغیچې نه غواړو، څه جنتونو درنه نه غواړو، څه د دودو او د شهدو چینې بیول درنه نه غواړو. مونږ صرف دا غواړو چې زمونږ د اداري کوڅې پخې شي او زمونږ د عداله شي کمه ده. دا برساتی ناله را په دې باندې د ټولې علاقې اوبه دي او هغه چې راشي هغه اوبه راشي، باران وشي، زمونږ یا زمونږ د زنانو یا زمونږ د مریضانو یا زمونږ د مشرانو ډېر بد حالي تر دې پورې چې مونځونه مونږ بیا په خپلو کورونو کوو. زمونږ د روډ سره رابطه کټ شوي او په دغه وجه باندې چې دا ناله څخه ده، ګنده ده او دا ډکه ده، نه د دې صفائی کېږي او نه د دې د پخېدو څه بندوبست دی. مونږ دې مشرانو ته مشیندرې ته وایو، کوم چې سرکاري مشیندرې ده او کوم سره چې د دې نالو دپاره او د دې کوڅو دپاره پنډ منظوریږي او باقاعده هغه پنډ منظوریږي، لیکن هغه مونږ ته نه رارسي. مونږ غریبانان په خپل مدد باندې زمونږ دارې کوڅې ټولې برباد دي، تباه دي، ګډې وډې دي، روانې دي، کچه دي، د پلو راتلو لار پکې نشته دی. ماشومان اسکول مدرسې ته نشي تللی، زنانه په دې لارو باندې نشي تللی راتللی، ټول په خپلو کورونو کې مجبور شوي وو. زما مشرانو ته دا خواست دی ارباب اختیار ته کوم سره چې اختیارات دي او زمونږ د کوم پیسه راځي د هغې په حساب کتاب کې او هغه پیسه کوم ځای لګي، مونږ د هغې تپوس کول غواړو چې هغه مونږ ته نه رارسي، نو هغه پیسه څه شوه، کوم طرف ته لاړه. دا زمونږ حال دی، دا زمونږ د مخامخ دی نالې د لږ شانتې مخامخ، دا زمونږ د برساتي نالې حال دی او دا زمونږ لار ده چې مونږ په کومه لار ولاړ یو. دا ما په خپله زما سره په دې کې داسې مشرانو چې غیرې دي دنیا نه تللي دي، دا مونږ په خپله جوړه کړې اپنی مدد آپ کې دی. او دا زمونږ بله لویه لار ده، دې لویه لار ده مخامخ کړه، زمونږ لویه لار ده. په دې باندې د تلو راتلو څه قسم بندوبست نشته، هیڅ قسم ششان نشته. دا وګورئ د دې دا یو سنسان گلی ده، حالانکه په دې کې مخلوق پاتې کیږي، په دې کې کورونه دي، په دې یو کور کې لس لس اته اته شل شل کسان پاتې کیږي، لیکن هغه ټول مزور دي. زمونږ لار نشته دی، مونږ ته بار تلو راتلو ته یا مونږ نوکرو لا یا ډیوټیانو لا مونږ ډیرو په اوږدو اوږدو لارو باندې راتاویږو او خلک مونږ ته په بد نگاه ګوري چې دا دی په کوم طرف را روان دي. ولې چې زمونږ خپله لار دا ده صحیح.